گرانو ملګرو ستړي مرشي سلامونه مو ومنئ. د ابن خلدون د مقدمې یو بل فصل ستاسو خدمت کې ږدو. په حکومتونو کې د غلامانو او پالل شویو کسانو وضعیت وګورئ. د حکومتونو تنخوا خواره کسان له پاچا سره بیلابیلې اړیکې لري. د ځینو تنخوا خورو اړیکې له پاچا سره پخوانۍ او ژورې وي، او د ځینې بیا نوې پیل شوې وي او سرسری وي. سبب یې دا دی چې د قومي عصبیت په سبب غلبه او برلاسي صورت نیسي، ځکه چې خپلوان او د خپل قوم او خپل خلق په طبیعي ډول یو بل سره د مرستې احساس لري. خو په پردیو خلکو کې دغه جذبه او احساس نه وي، چې پاس مو یې یادونه وکړه. له پردیو سره چې کومه مینه او یاراشه درشه پیدا کیږي، هغه د محکومیت او یا د ژمنې او تعهد زیږنده وي. هغوی هم په ملاتړ او بریا کې د نسب ځای ته راځي، ځکه چې نسب کې څه هم طبیعي شی دی خو په حقیقت کې یو خیال دی. د اړیکو پیدا کولو اسباب دوه شیان دي چې د اړیکې پیدا کېدو سبب ګرځي. یو ځای اوسېدل او د یو بل نه دفاع او ناسته ولاړه، پخوانۍ اړیکې او ګډ ژوند، او د کفالت او شیدورو دلو له وخته د مرګ او ژوند ګډ بهیر. بیا چې کله دغه ډول اړیکې پیدا کیږي، نو خپلو کې د قربانۍ او ملاتړ جذبه او احساس را پیدا کیږي. دغه خبره په خلکو کې لیدلی شو. د پلل شویو کسانو مسله هم په همدې اټکل کړی، ځکه چې د پلل شویو او پالونکو ترمنځ هم یوه ځانګړې اړیکه او علاقه پیدا کیږي، چې په مرسته او ملاتړ کې د نسبي خپلوۍ په ځای وي، بلکې تر هغه هم پیاوړې او کلکه وي. که څه هم دغه اړیکې نسبي او د خپلوۍ نه وي، خو د خپلوۍ او نسب اغیزې پکې ښکاري. تر حکومت مخکې اړیکې تر حکومت له وروسته اړیکو ژورې او پخې وي. که دغه اړیکې په قبیلو کې او د واکمن قوم په خلکو کې تر حکومت او حکمنۍ مخکې پیدا شي، نو تر حکومت وروسته د هغو ریښې ډېرې ژورې کی او مضبوطې کیږي، او په هغو کې اخلاص او رښتونولي غوړې کی. د دې دوه دلایل دي چې په لاندې ډول دي. لومړی دا چې تر حکومت مخکې حالت تر حکومت وروسته حالت ته یوه بیلګه ده، ځکه خو په نسب او نورو اړیکو کې کوم توپیر نه پاتې کیږي. له څو کسانو پرته څوک په دې خبر هم نه وي چې دغه اړیکې نسبي دي او که د پاللو، ځکه خو د دوی له منځه غوره شوي دوستان د کورنۍ د غړو او د نسبي خپلوانو ځای نیسي، او که د پاللو اړیکې د حکومت ترلاسه کولو وروسته هم په ځای وي، نو د حکومت په مراتبو کې د پالونکي او پالل شوي توپیر وي، او د خپلوانو او پالل شویو ترمنځ هم توپیر وي، ځکه چې د ریاست او حکومت وضع توپیر او د مراتبو بیلیدل ایجابه وي. په همدې دلیل پالل شوي چارواکي په حکومت کې د خپلوانو په پرتله پردي بلل کیږي، او اړیکې یې هم کمزورې وي. په هر صورت دغه اړیکې حکومت ته د رسېدو له حاله مخکې اړیکو نه کمزورې وي. دویم دلیل، په دې سربیره د یوې قبیلې پالل شوي نوکران او خدمتګاران د قبیلې د حکومت ته رسېدو وړاندې اړیکې او د یو بادار او خدمتګار ترمنځ نږدېتوب اوږده موده دوام لري، چې بالاخره دغه پالل شوي نوکران د قبیلې د غړیو او نسبي خپلوانو له ډلې څخه ګڼل کیږي. دغه د اوږدې مودې اړیکې په خپله د پخېدو حالت ته درومي، خو حکومت ته تر رسېدو وروسته د پالل شویو خدمتګارانو او بادارانو ترمنځ د اړیکو موده لنډه وي. په دې لنډه موده کې د اعتماد او باور فضا دومره پخه نه وي. دغه اړیکې داسې وي چې ټول پرې خبر وي، ځکه چې
حکومت کې د خپلوانو او کورنۍ د غړیو اړیکې د پلل شویو خدمتګارانو له اړیکو سره توپیر لري، او دغه توپیر د نسبي خپلوانو په پرتله ډیر څرګند وي. دغه خبره تجربه شوې او په سترګو لیدل شوې ده، ان تر دې چې کله حکومت په وروستیو او د زوال په وختونو کې همدغه پلل شویو تنخواخورو خدمتګارانو ته مخ اړوي او له هغو څخه مرسته او ملاتړ غواړي، بیا هم حکومت ته له رسیدو وړاندې نوکرانو او خدمتګارانو مقام او عزت نه ورکول کیږي، ځکه چې یو خو د دوی د اړیکو پالنې موده لنډوي، بل دا چې حکومت په خپله له زوال او نسکورېدو سره مخ وي او د تباهۍ کندې ته په ورلوېدو وي. غلامانو او پالل شویو نوکرانو ته د حکومت د پاملرنې سبب حکومت چې پخوانی دوستان او خدمتګاران پرېږدي او د نویو نوکرانو لورو ته لیوالتیا پیدا کوي او د هغوی پر غاړه د خپلو ښېګړو دروند بار ور اچوي، لامل یې دا دی چې د پخوانیو دوستانو او خواخوږو یو په زړونو کې د حکومت په وړاندې د عزت او غرور احساس را پیدا شوی وي او د حکومت د حکم منلو ته تیار نه وي. هغوی حکومت ته د دغسې دښمنۍ له نظره ګوري، واکمنو ته د خپلې قبیلې د یوه غړي او دوست په سترګه ګوري، ځکه د دوی اړیکه له پاچا او واکمن سره د پلرونو او نیکونو له وخته د خپلوۍ او عزیزوالۍ نسبي اړیکه وي، ځکه خو په حکم منلو د ګستاخۍ پړاو ته رسیږي او ځانونه د احترام وړ او عزتمند ګڼي، چې بیا د حکومت او واک خاوندان له دوی نه کرکه کوي او د دوی پر ځای نور پردي کسان ګماري. خو نمی ګمارل شوي کسان چې د پالنې او دوستۍ موده یې لنډه وي د پردیو په توګه پاتې کیږي او د حکومت د قبیلوي غړیو ځایونه نشي ډکولی، چې دا د حکومتونو د وروستیو وختونو حالت دی. د دوستانو او پلویانو نوم همغه پخوانیو ته اخیستل کیږي. د نوي ګمارل شوي خدمتګاران او همکاران یادیږي. الله د مؤمنانو ولی دی او هغه د هر څه سنبالونکی دی. مننه.